السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول تعریفونه د رب ذوالجلال دفاره چې خالق او مالک او پروردگار د کل عالم دی، او درود پاک په خاتم الانبیاء د مدنی جانان حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې. امید د رب ذوالجلال نه ساتمه چې تاسو به روغ جوړ یې، په صحت به برابر یې. الله جل شانه هم د هر قسم شر مصیبت تکلیف آفت او پریشانی نه په امن کې وساته. الله جل شانه هم عمر دراز سره د صحت نصیب کا. محترم و عزیزانو، ما نن ستاسو دپاره یو عمل، یو وظیفه، ډیره اسانه وظیفه، با برکت وظیفه، طاقتوره او مجربه وظیفه، د جمعې د ورځې سره تعلق لرونکې وظیفه، ډیره اسانه پاورفل وظیفه ده. د وظیفه د هغه خلکو دپاره ده چې د چا څه قسمه پریشانی دي، څه تکالیف دي، څه مصیبتونه، آفتونه، مشکلات دي، بیماری وغیره دي، د چا هم دي، نو الله جل شانه دغه مشکلات هم حل کوي. د چا څه قسمه بیماری وي هغه هم الله جل شانه ختموي. هر قسمه بیماری وي د الله جل شانه په فضل و کرم سره. او دا کومه وظیفه چې دا د سورة الفاتحه، یعنی د سورة الفاتحه دا وظیفه او دا ختم وغیره د عمل کول چې کوم دي، دا نن دا د سورة الفاتحه دی. نو سورة الفاتحه ته سورة الشفا هم ویلی شوې ده. نو یوازې دا نه ده چې د بیماری نه سړي له شفا ورکړي، بلکې د مرضونو نه هم شفا ده، بلکې د مشکلاتو نه هم شفا ده، د ګناهونو نه هم شفا ده، د هر قسم حاجاتو دپاره. یعنی دا یو مجربه وظیفه هم ده. نو محترمو، دا وظیفه ډیره اسانه ده، ډیره مجربه ده، ډیره طاقتوره ده. نو د خپلو بیمارو دپاره، څوک بل څوک بیماران وي، مور پلار وي، والدین صاحبین وي، رونه بیګان وي، خویندې وي، رشته داران که هر څوک بیمار وي، د هغوی دپاره هم کولی شي د الله د رضا دپاره. نو وظیفه ډیره اسانه ده، ډیره طاقتوره ده، برکتي هم ده. نو د دې طریقه کار او ترتیب به څنګه وي؟ محترمو، اول به درود پاک په نبی علیه الصلاة والسلام باندې 3 ځله وي، 15 ځله وي، 7 ځله وي، تا عادت کې چې څومره تاسو ویلی شئ نو دا به ووایئ. بیا به د دې نفس سورة الفاتحه یعنی الحمدلله رب العالمین نواله ولا الضالین آمین پوری، دا به سره د بسم الله، یعنی هر ځل به هر مرتبه به سره بسم الله الرحمن الرحیم وای. سره د بسم الله نه به دا 1200 پیری، یعنی 1200 ځله به دا وای. بیا به د هغې نه پس درود پاک 3 ځله وي، 15 ځله وي، او یا 7 ځله وي، دا به ووایئ. بیا به د هغې نه پس محترمو، که مکروه وخت نه وي نو 2 رکعته نفل به وکړئ، صلات حاجت. نو چې دغه نفل وکړئ، د هغې نه پس په د زړه په توجه سره، په اطمینان قلب سره او په یکسویۍ کې د الله جل شانه نه به د په توجه سره او په وزار سره، په جړاګانو سره دعا وغواړئ چې د څه دپاره هم تاسو دعا غواړئ. انشاءالله تعالی الله جل شانه به ستاسو هغه کار سموي د څه دپاره چې تاسو دعا غواړئ. که د مرضونو دپاره غواړئ، که د ګناهونو نه بچ کېدو دپاره غواړئ، که د حاجاتو دپاره غواړئ، او که د مشکلاتو دپاره. نو محترمو، دا وظیفه په خپله هم وکړئ او د ثواب په نیت یې نورو ملګرو سره هم شیر کړئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.